کال 2000 کې د صدارتي انتخاباتو وروسته د ډیموکرات کاندید الګور او د مخالف د ریپبلیکن ګوند کاندید جورج بوش ترمنځ د ووټونو د شمیرې په سر قانوني شخړه راولاړه شوله. د دوی ترمنځ د ګټې لپاره په فلوریډا ریاست کې د 100 ووټونو د شمار په سر تر د 14 ورځو پورې دغه شخړه روانه وه. خو په سپریم کورټ کې زاړه پاله اکثریتي ډلې د بوش کمپین په حق کې رایه ورکړه او د دغه وروستو الګور په انتخابي زغل کې خپله ماتې ومنله او د راتلونکي صدر بوش سره د مرستو بیعت یې وکړو. د ولس د یووالي او د جمهوریت قوي کولو په خاطر نن شپه زه خپله ماتې اعلانوم. کال 2014 کې د انتخاباتو په شپه د ډیموکرات ګوند کاندید هیلری کلینټن هم په صدارتي انتخاباتو کې په حیران کنه توګه د ریپبلیکن ګوند ډانلډ ټرمپ ته په ګټلو د مبارکۍ پیغام کې همدغسې د یووالي د پیغام خیال ساتلی وو. مونږ ته دا نتیجې منل پکار دي او بیا مخکې کتل پکار دي. ډانلډ ټرمپ زموږ صدر وي. هغه زموږ نه د خلاص زړه سره د مشرۍ د موقع ورکولو تمه لري. الګور او کلینټن په کامي کچه اکثریتي ووټ ګټلی وو خو دواړه په الکټورل کالج کې پاتې راغلي وو. الکټورل کالج هغه نظام دی چې تر مخه یې د لرې پرتو ریاستونو خلکو ته د مناسب نمایندګۍ لپاره جوړ کړی شوی دی. خو دا ځل هیلری کلینټن د ډیموکرات ګوند صدارتي کاندید جو بایډن ته په هر صورت کې د ماتې نه منلو مشوره ورکوي. هغه تمه لري چې د ټرمپ کمپین به د ډاک د لارې رایې او د رایې په وخت د ناحاضرۍ معامله عدالت ته وړي، ځکه چې د نظر پوښتنو تر مخه د ریپبلیکن ګوند په مقابله کې د ډیموکرات په حق کې داسې رایې ورکوونکي زیات دي. په لومړۍ صدارتي مباحثه کې بایډن ویلي وو چې دی به د انتخاباتو نتیجه مني، خو چې کله ټولې رایې وشمارل شي دا به لږ وخت اخلي. که کېږي او که نه، کله چې ټولې رایې وشمارل شي دا ټولې وشمارل شي دغه به بیا مني. که ما وګټله او که ما ماتې وخوړله دا به منلی کېږي. ټرمپ چې د صدارتي نظر پوښتنو تر مخه صدارتي زغل کې وروسته دی په څو کرته ویلي دي که چېرې بایډن کامیاب ګڼل کېږي نو دی به د انتخاباتو نتیجې نه مني. ټرمپ په لویه کچې د ډاک د لارې د ګډوډۍ او په غلطه طریقه د کارونې غیر تایید شوي حوالې ورکوي. دوی هغه ورځ د ټرمپ د نوم سره ځینې کاغذونه د خځلې په بکسه کې موندلي وو. د هرې خوا لیږل شوي وو. دوه د ډیموکرات علاقې ته لیږل شوي وو. دوی د 1,000 پورې بلټې یا ووټونه لیږلي وو. هر چاته 2 بلټ پیپرې ترلاسه شوي وي. دا به داسې ټګي وي چې تاسو به چرته هم نه وي لیدلي. څېړونکي یره لري د انتخاباتو بیلونکي کاندید لخوا د نتیجو نه منلو او خپلو مرستیالو ته هم د دغه شان کولو سره په جمهوریت د ولس اعتماد کمزوري کولی شي. نارت سټار اوپینین ریسرچ کې د ریپبلیکن ګوند د حکمت عملې څېړونکي وایټ آیرز وایي د اوږدې مودې پورې شخړه زموږ د جمهوري نظام او د راتلونکي صدر په قانوني حیثیت باندې د اعتماد لپاره زیاني خبره ده. په داسې حال چې سږ کال د دواړو سیاسي ډلو لخوا زیات فشار لیدل کېږي چې ورسره دا یرې هم زیاتې شوي دي چې د سختې انتخابي مقابلې په وجه د ښي لاسه انتها پسندو او د قدامت پسندو ډلو لخوا سیاسي تشدد هم رامخې ته کېدل شي.